دے مارچ کے چې کم سیاسی کارکنان شہیدان شوی دی الله دې داغي درجات بلند کی چې کم سیاسی کارکنان زخمیان شوی دی خدای دې ول روغ صحت ورکی دغه شانتی چې کم سرکاری اهلکار زخمی شوی دی الله دې غیلم روغ صحت ورکی او بد قسمت نه پرون بعض خلکو په جذباتو کې الته کې نقصان هم کړی دی خاص کر په اسلام آباد کې کافی نقصان شوی دی دا کدا سیاسی کارکن دی که سیاسی اهلکار دی او کم نقصان په اسلام آباد کې شوی دی دا د یو فرد د یو پاټې نقصان زه نه ګڼم دا زه ټول ملک نقصان ګڼم دا د ملک نقصان دی دا د جمهوریت نقصان دی دا د سیاسی نظام او د سیاست نقصان دی او بدقسمت نه موږ دا وینو چې زمونږ په معاشره کې او زمونږ په سیاست کې ډېره زیاته تلخی راغلې ده او وخت د دې تقاضا موږ نه کوي چې دا تلخی موږ ختمې کړو که دا تلخی موږ کمې نه کړې او دا تلخی موږ ختمې نه کړې نو خدای مکه الله مکه سبا نور همداسې واقعات پېښې دي شي خاص کر پرون چې کوم مارچ شوی دی نو اکثریت تعداد چې کوم زدانه مې چې څومره ډېرو څومره لږو هغه تاسو ته هم پته ده او دنیا هم لیدلی چې څومره خلک وو خو اکثریت خلک هغه وو چې کوم زموږ د پښتونخوا نه تللي وو او د پښتونخوا سرکاري وسایل هم په دې کې استعمال شوي دي په عدالت کې دننه پرون هغې دا یقین دهاني ورکړې وه چې موږ به ډي چوک ته نه راځو د هغې خلاف ورزي هم شوې ده او یو ځل بیا دا اعلان شوی دی چې شپږ ورځې پس به بیا هغې مارچ کوي په جمهوریت کې دننه پرم نه احتجاج کول چې کوم دی دا د هر سیاسي پارټۍ حق دی او پکار دی چې د پرم نه احتجاج نه هیڅوک منی نه کړی شي خو داسې احتجاج چې د هغې په نتیجه کې نقصان کیږي خلکو ته نقصان رسی اولس ته نقصان رسی سرکاري اهلکارو ته نقصان رسی داسې احتجاج نه ډډه پکار ده داسې احتجاج مناسب نه دی او داسې احتجاج که موږ کوو نو څه ښه روایت نه قایمو داسې احتجاج چې کوم دی نو دا پاکستان کې د جمهوري نظام دپاره نقصان دی دی او پکار دا دی چې سیاسي خلک په دې پوه شي ځکه چې سیاست وي او جمهوري نظام وي نو موږ ټول به پکې څه نه څه برخه حاصله کړو خو چې جمهوریت نه وي او سیاست نه وي نو ظاهره خبره ده چې دا بیا د ټولو د شریکې نقصان دی.